مون خو غواړو چې دا تقریبا ختم نه کړو، دا ګپونه شپونه جاری وساتي، خو چونکې حالات مزید اجازت نه راکوي نو نواب پټرولیم دا زما والد صاحب او د هغه په نوم باندې دا پټرول پمپ داور خان جوړ کړو او سربراهي د علاقې زک کومه، مونږ به کوشش دا وي چې د خلکو خدمت وکړو، د خلکو عزت وکړو او خلکو ته بهترین یو شی پیش کړو، بقایا کاروبار په خپل ځای، خو کوشش مو دا ده چې د دې شاړو میرونه یو داسې دغه جوړ کړو چې زمون سره په دې پیټرول پمپ کې، په دې مارکیټ کې، په دې هوټل کې، په دې سکولونو کې د لسو کسو، د شلو کسو، د پنځوسو کسو د نورو هم رزق روان شي. نو دې خیال باندې دا پیټرول پمپ مونږ جوړ کړو او نن نواب پیټرولیم نواب آباد کې د هغې افتتاح ده، تاسو ټولو وروڼو بایګانو په شرکت سره. زه په آخر کې یو ځل بیا د هر ځای نه چې څوک هم راغلی ده د ما په دې خوشحالۍ کې شریک ده بے حد مشکور یم. الله دې تاسو ته د هغې اجر ثواب در کړي، آمین آمین، او عزتمند شی او ګران شی، او مونږ ته د خدای هره پیره دغسې د خوشحالۍ موقع راکوي چې دغسې یاران دوستان پکې راغونډې کړو او دغسې پکې را بهتي